دا وخت کې موجود ما د علم گنج او د کوی چې کوم مین روډ نه دی دا غی نه راکټ شوی روډ چې دی په غی موجود ما د ډیر وخت نه زینم چې دا لاره کلم ز په دې راځم نو دلته کې د وګو ولاړی په دې ټول لاره باندې په دې باندې کوزران ډیر ګران دی او وجه سره وجه دا ده چې دلته کې کمی اوبر عزیز زمیدارانو هغه اوبه پوره شي نو هغه نور اوبه بیا په دې لاره کې درشن پرتی په غی باندې د مزګزاره سړی چا سره چې خپل فیملی ماشومانو سره هغوی چې په دې لار تیریږي نو هغوی ته یو ډیر سخت تکلیف وي وجه څه ده بھائی مونگا دلتا کی ندیز خلق ہم دا ہوئی او مونگم دا ہوئی او چی زمونگا محکمی ایریگیشن والا دا پکار دی چاگا کم از کم دلتا چکر را ہو لگی ندی لاری سا حل لو بازی ولی چی دلتا خود لاری سمیدل نشتا خود کدا لگری رسم دا نو آغم تباکی گی دا ہو بی نو دا دیزی چی کم زمیداران دی دا دیزی چی کم اولست دی دا دیزی چی کم عوام دی آغم دا غم مطالبہ کئی چی ایریگیشن والا پکار دی چاگا راشی ندی لاری سا حل لو بازی یا کچری دا لختی کم جوړ شوی دا لختی دی پاخه کی او بل دا چې دلته کې دا چا زور دی جو داغه کور دی دلته چې کم نه کمزور سړی هم په نشړولې لاول خو دی دا وګ په خپل ټیم کې دلته دی خلکو ته دا جاخي ختمي کی دا لانجې دی ختمي کی بل طرف ته په دې معنی موټر وی تیر شوی دی دا وګ چې کمی ولاړی دی دا هم د دې موټر وی د لپاره نقصان دی د دې موټر وی د لپاره چې کم نه نو دا نقصان ثابت کیدی شي نو لہذا د دې خلکو دا وینا دا ناراضي ګورو چې دا خلک سوی زمو سره اوسي آزاد ون نیوز سره اوسي دغه دې او زمکی اړولی او هغه تماشې دراتنی نو بار بار سړی راځي پاپته کې او پیره خو چکر لګو دا کملار چې خراب ده د دې لاسه تاسو سومره پریشان یې ډیر زیات تاسو په خپل مینې چې په لار کې وبو ولاړې دي زین زای کی جبی جوړی شوی دی او داغه د وچ سړی موټر سایکل نم سلیپ کیږي او خلکو تم تکلیف ته جامیم پیپل دي چې سړی به کې سلیپ کیږي لکه ډیر دغه او دا صحیح شو نو خو به او عوام ته په لګ دغه سہولت چې سړی په صحیح زی راځي نو دا تاسو چاته ګیله کوي تاسو بس دا خود دی چې کم متعلق ادارې ایریګیشن والا وی له پکار دي چې کی صحیح شدی پښتنه وګی دا ولې دی چرته چې په موټر سایکل لا اتلی څه تکلیف تا بس خټي او ډیره خراب ده تکلیف خدای دې بس کله به سوک پری وځي کله به سوک پری وځي گاډي خوېږي را خوېږي دغه مسله نه دا ریشن له پکار دي چې دې دغه وږي کنو ماینه وږي لګا چې موږ دا برابر کړل دازي یاره ملک سے مون خود دین تقریبا کالو شو جی بدی لار زور ازو خود دی لار مون سے حل نہ لیدو جی بئی د دیس تنظیم جو شیا د دی دا مسئلہ ختم کی دا ټول ته تکلیف ته هر انسان نازی او بئی موټر سائیکل بچ کی زانم بچ کی دا سومره تکلیف ته خادر تو ہے جی د دی استاد سو گیلہ چاته کوي د دی مون گیلہ بس بگو حکومت ته اپیل کو جی بئی مون لدا سسٹم برابر کی ایریگیشن ڈپارٹمنٹ ته بزو جی بئی دا سودا کارونه وکي چې خلکو ته دا مسئلے کلیئر شي دا غټه مسئله ده نو تا لار چې کوم خراب ده نو دا د تا سره مسله ده دیو جی په دې هډیرا مسله ده بکه مونږ په ډیر په سخت او په هغه باندې راوړي او ری اوار ما جی ګر راځو دلته کې او بدی وبو کې اکثر دی غزار په کتون کو پروگرام تاسو وکړو د دې زیدا عوام د ولسم دغه مطالبه ده د روډم تاسو لیدو د سچويشن هم تاسو لیدو چې دا لار په دې لار کې چې د کم دو بو ډندونه ولاړ دي نو دا سه د مچلي پارم نه دی بلکې دا مین لار ده دا د خلکو د تګ را تګ لار ده نو لہذا خوددار زمونږ دغه ادارو ته او دغه اله او کامو ته زمونږ درخواست ته زمونږ د پروگرام مقصد هم دا چې تاسو ته موږ مخې تکیدو چې د دې زې په عوام باندې ترسو کوي دا لاره مزید د تبا کې دوه غر کې دونه بچ کی او لګ راشي د دې لارې سه حل لو بسي د دې عوام دا کم یو بچی دی دا ته پټیم کوي کم لختي کمزوري دی هغه ته برابر کوي چې کم اس کم زنګ د علاقې نه زرخیزا خوشاله او د جنگ جاخینه پاکه علاقې جوړ شي تر بل پروګرام پوری بلک سلطان لور کی اجازه د الله پامان